الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تسلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع، وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر، إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله مولانا العظيم. دي دغينن سورت دے دغی نوم دائے الغاشیہ دا سورت ہاں پا مقام عظمہ کے نزل شوائد آئے پا دا تیر سورت کی آدے آخرت دے تیوری حکم و پا دغ سورت کی آدے آخرت دے تیوری کڑل کڑلے یا دے اخرت دے تیوری نکڑلے دے اغی ادے جزا او دے سزا بیاندائی دا اول آیت حل اتاک حدیث الغاشیہ پروردگار عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیئی چے اے پیغمبرہ توتا آدے غاشیہ آغا خبر توتا رغلائی دائے غاشیہ پا مانا دے پٹاوین کی ہاغا شائع چے بل شائع پٹاوی نور توتا دا دے پٹاوین کی شی خبر توتا رغلائی دائے پدا کے مفسرین دے غاشیہ پا برا کے دعا اقوال دیدے دینا زن مفسرین یای چے دے غاشیہ نا مراد قیامت تائے زکا چے دے غاشیہ مناشی پا
پٹاوین کے نور دے قیامت پریت بندو ہاں چکلا اچانک قیامت روشی آدے قیامت خوف دور اغا شدت اغاو ہار سشی پٹو او دنے مفسرین یہی چھے دے غاشیا مناش دو دے جہنم دے یوران نور دلتا حقا خلق چھے کیم کافر وی فاجر وی حقا خلق دے قیامت پر از بندیو پا جہنم کی دا دے جہنم یور دے دے مخینہ پٹ کو پدا کو دے پٹوی او مخ کی وجوہ یوم اذن خاشع پدا کے پروردگار عالم ادھر آیات مقصد حد آدائی چھے زن خالق دے اگنا مراد سکتی کافر فاجر چھے دا دے قیامت پریز بندیو دے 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 انتہائی خوار و ذلیل بھی اے دے پا مخینہ بندیو آغا دے ذلت والاسعرات آغا اشکرا بھی مخ کے عاملت ناصبہ عاملہ دا لفظ دا پا محورہ کے عرب محورہ کے دا لفظ ہار حق قص چے چوک مسلسل یو کور یو مزدرا یو مشقت کو دے اگے نستڑائی اور ناصباہ داہ پا مانا دے ستڑی سرشی نور دلتا ہاں مفسرین یائی چے دے عاملہ و دے ناصباہ اے دگنا خو مراد ہاں خلق تائی چھے پا دنیا کے مثال کے طور پر کافر مشرکین دغی ورسرا راہبون ہاں چھے دے عیسائیت پا مذہب بندے کیم خلق دغو دے اللہ پا دا لیار کے پا باطلا طریقہ بندے ہو دے محنتینا مشقتینا ستڑی استمن اکڑلے نور حقا کافر حقا مشرکین حقا راہبون چے آغا پیوا باطلا طریقہ بندے آغا کیمو دے اللہ آغا اطاعت محنت کوشش کو یا حقا راہبون چے آخالص دے اللہ دے رضا دے پورا نورا دا رہبانیت دے ویش پا مذہب کی دا منع دا ہے عیسائیوں نے پا مذہب کی رہبانیت راہب آتا ہے یا چے ہاتھ سا شپریر دی سی طول خپل دون اللہ تا وقف کو پا غرینا کے پدا عبادتینو اکڑل کنا دے پورنو خروب شو کی سوک کے تو خود امیش پا مذہب کی دا منع دا ہے چھے طول وقت اللہ تاویر کول دین تاویر کول نا ادھے زون ضروریات تخبل اولاد بال باش مور پلور دا غی سب کے تو دول تارے تو دے امتحان پتہ لگی چھے تو اس محنت مزیرہ کے کاروبار کے تے پہلولہ طریقہ کے کا پہارمہ کے اصل امتحان خود دول تا دائی نورا ادھے خبل گوانڈیوں نے دے رشتہ داروں نے اگے حقوق حقوق اللہ حقوق بعد دا ٹول پکے درمی نور دے مش مذہب بندے دا مانا نور اغا راہبون چے دے اللہ دے رضا دے پورا شپارس عبادات محنات مشاکات ستڑے کو خود دا دے دا غا عبادت ہاں پا باطلہ طریقہ بندے
حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نا روایت تا دی اے چے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ شام تا تشریف روڑ چے شام تا تشریف یوڑ ورتا یو راہب داغا ورتا روغای بڑاو آدے عبادت دے اغے پو وجہ سارا آپ مخبون دے آغا دے کمزوری الاثارات بھی وچ کلاک او زڑے جو میں حضرت عمر فاروق چدائی ولی دا ڈیر یو جڑا چداغا کس خالص دے اللہ دے رضا دے پورا شپا رضی عبادت تاویر کری دو خود داغا کاس پا خپل مقصد کے کامیاب نشم زکا چے دے دان آغا عبادت پا باطلا طریقہ سر دے دان آغا خپل مقصد حاصل نکو نور چا مطلب دین دائے دا خونا چے خپل مرضی مطابق اس داغا رجا دو اے گائی نہ دے گا پورا تھا دا گاس فاروق ما کا ما دے ستر کے گنا کا ما دے بالکل دے زول تن تنہا تلاوت پکے کا عبادت پکے کا دے ستر کے گنا ما کا دے وجے گنا ما کا پجبا بنے غیبت سے ما کا خونیات دے چش نہ دے کڑائی دے رجے نہ دے کڑائی دارے جادے شی نہ دے شی اے گائی نہ دے گا پورا فاروق نہ دے کڑائی نور دا مطلب دا چې هر یو عبادت دا رجات وای یا چې زه څه مطلب باطله طریق هر یو عمل چې کیم عمل د نبی علی سلام طریقې ځنې فرض دي ځنې واجب ځنې سنت هر یو عمل چې د نبی علی سلام په طریقه باندې وي دا عبادت دا الله ته محبوب چې د نبی علی سلام د طریقې نه خلاف دا عبادت نه دا بدعات ده دا الله ته نه دی کبیر نور کته یو سړی وای چې زر ژا یواز نه دویره زی پالا پسې یا وای چې زنه نه ژا د مشوم سره نه بلکې مستانه متو در ژا دې شي در په دین کې نوې طریقه دار در ژا دې تو نشي دا مطلب نه چې د خپل مرزي مطابق نور دای هغه باطله طریقه باندې وی هغه ستړي است منه په عبادت کې شپار او دې ته په فائدہ نه ورتري نور په تاسو باندې یاد باندې حضرت عمر فاروق وژړل مخی ارسی تسلا نارن حامیہ دغا خلق دغا کافر دغا فاجر دو یورتا یورتا ور داخل والشی خدا سے یور چاہتا سش انتہائی گرم دے جہنم اے جہنم یور دا انتہائی گرم حدیث شریف کے دریمی چیکا دے جہنم یو سوائی دا پا مشرق کے شیر دے مغرب کے انسان ورتا ودا روی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمی چا اسوے لگائی کوئی رو او دا ہاں دی شریف کے سی نبی علیہ السلام فرمی چا دے جہنمیوں نے پا جہنم کی دے ننا آ دے گرمائش پو وجہ سرا چھے دے دے بدن نا آغا وین زو خیلے دے اغ خیلے یو سس کا نبی علیہ السلام فرمی چھے دے خود پا غرب ہونے وچہ وی آس وی یرے کو لگائی بے او دا ہم پر روایتی نا کرتی چھے وہ انتہائی دے جہنم دے یور نے عربو پوستے د دنیا یو طوفانی یور دا غا انسان وچا وی اسو پک و خریجی وو دش ویلی فرق د دنیا یور دا بلرگی بلیجی د جهنم یور وقودها الناس والحجاره د جهنم یور ا د بلول ول شاینا تشدی ا انسانون او کونی بدابو نبالی جی
نبی علیہ السلام فرمائی چھے دا دے تو دے دنیا یور دا دے جہنم دے یورای واش پہ تلا سما حساب نور دولو دیو داتا او مخ کی بیا چھے جہنم تاویر داخل شی پا جہنم کی چکلا دے ساڑی لڑ ہاں گرمی وشی فوراً تر رہشی اے بغوڑی نور پا دا جہنم تا چھے دیو ارگاڑ شی پا دا کیو پا دائی بندے دیو سیرے نورے کچھے تجری آدے جہنم والے فرشتے تس کا من عین آنیا پا دائی بندے یواج چنا دے اغیے بو دے دیرے گرمائش تو دا سفٹی جی آغای بوب سے روخ لی نوری بدے دا دے دے پورا نشتا آو پیت شی روایتی نا کرتی چا چرانگی آغا فرشتی دے جہنم آغا گلہ سو پر ڈاکل چے ورکوی چے خلط آئی ورنردے کوی اوال دا وانڈا دے مخ دا خوش دا ورتوی شی بیائی نت شی پا زوری پیت شی وائیو چی وی چی حدیث شریف کے دریمی چی دادے ننا چی چمرا پتا باڑی کے ننا پرزے دا ینا زڑان پشتور کی کلمی دو حار سشی بہار تا دے دادی متیاد پلیار بندی دو حار سشی دو کٹ شی حار سشی بہار تا ہوزی بیاو سیرو کچھ وجی ا دے پورا ورتا بل فاروق نشتا دے ذریعہ بیو فرشتے زکوم دا سے جب ہوندے کوڑتا مش پشاور کی وی ورتا پا قبرستان کو داغا بیٹھائی دا سے او تیرا تیرا غزی دی انتہائی تریخ تا یہ شون یہ خوری بل سشای پلن ویری داغا دے جہنم ذریعہ آو فرشتے آو نخوری بیو پا زور او دے ننا روایتی دا کہ دیمی جا چنگ رہا کہوی پا دا حل کی پا دا کہ شاخوی نو اے لون دے دریمی نو باہر دا اے داگی بیاو داگا خبرہ او بیا پا دا مقابون دے مشرکین چی یو انسان کلا سرکشا شی آتا چی کلا بیا دے دین خبرہ کے باگ کے ٹوکے مسخرے نن ہاں چه چا دیر سرکش ادا سیوی چه پم اخ پم اخ که دی دین خبره که دی خدای دی خدای دی رسول خبره که خون دی گپ شب لگایی پوری دی تو دی دغ وزیرستان دا نوائی نسل پدا که دس وڑ کشتا چه دی دین خبره ورتا که ٹوک مسخره پوری پو دس ہاں پدا نوی که کورتا پا یونیورسٹی کرے دس ذہن والخلق ہاں ارغلائی چه دا لکا انگریزون چه یای چه دا المیز دا بہترین ورزش تای دا دی تو پا اونکی ہاں دا یای چه دا المیز ورزش تای دا خو خپل ذہن جوڑ شی بار بار بکای دا پا دا بوندی دی اگه ذہن سازی چه چوکو بکای دا آتا پا دا پسی چٹا آتا بکای دا فنڈنگ پیسے دا شای ورطا ملوی جی نور پا دا بنیاد بنده آغا مشرکینو ویل چه دا خو دیر شبیتای دای یشی دیر پشاو خوری چه دا خو دمیر جو شون دیر پشاو خونده خوری دیر شویر سارا مزی بی چه کلا دای دا خبر آوکلا فورا پا دا پسی بیا لا یسمنو و لا یعنی من جو دا یا تر نظر شو چه دا غا ذریع دا چه دی خوری پتا سر او ندی وٹی جی او نو پتا سر ندی الوجہ ورکی جی وجوہ یوم ایزن نائمہ پتا غا آیت کی پروردگار عالم فرمی چه آدھے قیامت والا انتہائی سخت آرہت پارس گوندو بیا ڈیر مخینہ او بالکل ترو تازہ گی چاچے پا دنیا کے دے اللہ دے
رضا ولا زندگی تیرا کڑی وی او بیا پاغا سخترین رزم و نه انتہائی تر و تازہ وی ادائی مخینا او داغا جہنمیون چدا داغا کسونے چدا پا مخبونے آد خفگان والاسرات وی آغا چدائی کلاوی نی ہاں دے اغو پدائی بونے آدھے پریشانی اثار نوی کلا چھو انسان پا تکلیف کے سڑائی ہوئی خود با خود سڑائی ور سر پریشان شی داغا اثاراتو ہنوی پدائی بونے او داغا دے چشی پوارد سر لیسائی ہا را دیا چھ دیو پا دنیا کے آغا دے اللہ دے دین دے پورا محنتینا مشکتینا المنزینا رجی تحجد جہدینا تبلیغات داغا داوی کڑی وی دے اگے پا وجہ سارا نور با خپل محنت مشکل چھے پا دنیا کی کم استڑی استڑی استمنے کڑی وی پا پوندو دے انتہائی خوشول وی چھے دا خود دے اگے استڑی استمنے چھے پا دنیا کی میرا کڑی وا دے اللہ دے رضا دے پورا آغا مشتانن پا فائدہ روغل اللہ دے میرا آغا استڑی استمنے زکو انتہائی دے خوشول وی فی جنت عالیہ پلوی لوی بغینا کوئی وی داگا پلوی لوی بغینا کے چی اگو دیر انتہائی صفا بہترین بغینا وی خو آ بغینا کے لا تسمعو فیہا لا غیا پاگا بغینا کے پاکو پاگی جنت کے نو پاکی دائی غوروی فیہا پاغا بغینا کے پاغا جنتینا کے لا غیا فضور بے حدا خبرے گپ شا نو پاکی ول ٹکا ول نو پاکی زیادے ارضا بردا نہ پاکی شیمات غیبات نہ پاکی دے غم والے خبرے نو پاکی آدے خوشی دے ختم دلے والے خبرے دو نوی نہ دے زونے دے ختم دلے ول چھ کلا دا کلا لش کی ساڑی بو نگارو شی بیا تک رہتا بیا خارو پی دو ہیت شای نے صرف جنت یا ہی داتا چھ پ جنت کو صرف چھ چومرا خوندینا خوشی دے اگے ابنیاد مرکز دا جنت چھ چیرے غمینا پریشانی اگر مرکز تشای دے جہنم دے چھے دے خوشی نام و نشان نوی جہنم آتا ہے چھے پاکو دے خوشی نام دے آرام راحت نام و نشان نوی جنت حق آتا ہے چھے پاکو دے غم دے پریشانی ادھگو نام و نشان نوی فیہا عین جاریہ پداغی جنت کے پداغا بغینا کے پدا کے اتشائی بھی یوا چنوی جاریا چاو جاری بائی جو نور پدا جنتینا کے پدا بغینا کے بوخ چکلا بھی پا بوخ کی بیا کلا دے انا صفا سترائے با بائی جی دا کی بیا دیر فان بھی نور پدا بغینا کے اتشائی بھی آغا عباد دے جنت آغا دے اغے ویلے آغا پکے بائی جی فیہا سرور مرفوع پدغی جنت کیوں بیتا شایوی سرور تختینا مرفوع دیر چک چک آغا تختینا او آغا تختینا چشیوی او پو ہیر ملغلر جواہرات او پابو دو دے پوسا پر دے دا جنتیونو پہ نوس دا تختینا دا دے دغی دے جنت اغا نظاراو او کسی لکا پزوز کے سڑائی سوری وزتا بزتا نور اغا وطان کسی نور پداس انداز بندے دیو ہار سوی نی باہر نو دی خلق سکنوی نی دے پروردگار عالم دی دارو ہاں پداس انداز بندے بیا زنے روایتی نا کرسی چھے کرا دے جمعی ریز پروردگار جمعی پر ریدل دا جنتیون دے جنت نا رو بسی یو خاص زوی بندے پازی کے اول انبیاء کرام
دا په کورسۍ کې نوستري اده جنت ولې بیا صحابه کرام بیا د پروردگار عالم صلاح او دی کرام علما کرام دا چې کله جنت نا پروردگار عالم اده خپل شان سره هغه دیدار ورکو چې کله یې دغه جنتیون پروردگار عالم اده خپل شان سره وویني روایتینا کرتی چې دغه خپلې ګوتې دوی په خوله کې نیولې وي په تعجب کوي اکبر کوي ا دې جنت غوړ خوندې نه ویر شي نور دا نعمتینه دا د هغې خلکې دپاره دي چا چې په دا دنیا کې اده د الله د رضا ولا زندگی تر کړی او بیا دا و اکواب موضوع بیا په جنت کې چې کیوي ا جنتیونه د پورا هغه چنې وي چشمه دی به په دا باندې و اکواب گلسینا وی موضوع بے کلو پدا بندے گیر چا پیرا دا ایشوید داو نمی چے کلا دی تجائی وی بیا وردری میں چاہو دی کہ گلاس رو خلے پہار دی کو دے ہر سوی سرا گلاس چے چرنگی غطا شیا گلاس ہے بو راکا وی تکلیف مشکلو نہیں ورطا وانا مالکو مصفوفا او پدا کیو دغ جنت کی دے دغ جنتیوں نے دے پورا آغا تکیو لگ دلی وی مصفوفا پس سفینہ سفینہ پس سفینہ سفینہ و آغا دے جنت ولی تکیو دے دو جنتیون دے پورا چیر چیر تیز رغوری سانگو بر لگے وی دو نوی چاہا تا کیار بلا آر چاہتا چیر چیر تیز رشی بازی کی کو تکیو دے تاوی وزرابیو مبسوسا او په دا جنت کې د دغه جنتونو د پورا زرابی کلی نه تای غلای مخصوصه په داسې حال کې جوړانګوي چې چیرته د جنت دغه جنتی د کیم په کیم دی کې کې آرام راحت جوړه وړي پځي کې وداوی ورته دا د جنت نعمتینه دا د چا خبره دی دا د پیغمبر خبره نه دی دا د خدای خبره دی خدای دا بیانوي دا نعمتینه په خپل پروردگار عالم روایتینه کوي چې د جنت د هره یک یو وشتان دمره حسن جمال وی په چې یک یو وشته دا دنیا ته شکراشي ټول ټول خلق ورسره مدهوشا وی بالکل لکه په نشا کې په دا مخ کې آیتینا کې په دا کې پروردگار عالم ا دې تیر آیتینا کې ا دې قیامت احوال حالت دې اغه ذکر وو او ورسارا ا دې مؤمنین دے جزا او دے کافر دے سزا بیان ہو پدا تیرا آیتینا کی پدا ایوس آیتینا کی در تلیم کی آیتینا کی پروردگار عالم اغا خپلے دے قدرت اغا نشانے چے کافرو دے قیامت انکار کن دے دو برا دے جواندی اولی دے دگی دیوی چے دام ناممکن آدھو دا دی اللہ پا دا بندے قدرت نشتا رہی چھے داد با برار روان دی اول دا زاری زاری بیا آتا کافر تا پروردگار عالم انسان تا اخپلے دی قدرت چلور نشانی و شائی چھے دا چلور نشانی بندے لشکی غور وکا
بیا ته په خپل او ته د پروردګار عالم قدرت ملیم شي چې دا د انسان په دوه برا په قیامت په جوړېدل د انسان په دوه برا ژوند اول ګوندې الله قادر دی که نه قادر پاکې هغه اول نشانه افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت پروردګار عالم یای چې دی دغه یش ته نه کسې چې دغه یش څرنګه پیدا شوی دی دا مو په کوم انداز باندې پیدا کړی دی دغې تخلیق څرنګه شوی دی نور دلته ها دغه یش د پروردګار عالم دا یو عظیم نعمت دی او دا یش د پروردګار عالم د قدرت یوه عجیبه نمونه ده مشت نسخه خالی دا کسی چه یش دای داغا دکا دغی ذکر دای چه پا عرب که پا وقت که چه نا کیم نشانه چه شپاری دو دیلی دلی آگا وی روشایی چه پا نور پردهی کذوری ده مود قدرت نشانه نمانهی خود داغا چه دا توسی شپاری دو بینهی لشکی پا دا که غور وکی بیا توس نخ پخبلا مالی ماشی چه یو دست عظیم زاشتا دای چ هغه قیامت ها جوړه ولای شي او دوه براد انسان ژوند یوول هکړی شي دا نور الله پاک ورته چې تاسو چیرې په دا کې غور وکړئ بیا تاسو په دې مو هغه قدرت او تاسو تمالیم شي په دا کې بشمیره فائدې پروردګار عالم دې دا یش خو په دا کې هغه څو فائدې زه درته وشایم چې یو خو پروردګار عالم د دغه تخلیق په جیو عجیبه انداز باندې پروردګار عالم دغه یش پیدا کړی دی او په عرب کې د بډای د جسم په اعتبار سره بل دمره وټ خوان نه و اتی اگر کا په یش نه غټ دی خو په عرب کې دی اتی نه ولیدلی دی اتی لیدلی نه و په عرب کې دغه هتی نه و او بلا دا چه سرا دی دغی چه سمرا غط وجود بدن جسم خدای ور کرده دی سرا دی دغی بیا ها پا دغ یش بونده سمرا چک دی پا دا بونده دی سوارلی دی پورا ور سواری دلی دی پورا بیا دا ضرورت نشده چه تی شل ور ترورا بیا بلکه خیه که چه خیه که خالی پا مغزی بونده چه پشار داگه کنی خپلی مغزای در بونده چکو پرتا سمرا غټ حیوان او بیا بلا دا چې په داس انداز باندې پروردګار عالم چې ادې سورلۍ د پوره چې سړی ور سوریږي د هیڅ شي ضرورت نه وي ورته او بل پروردګار عالم دا د یش پښې چې کیمې دي دا هغه په درې هره پښه په درې حصې تقسیم کړې ده په هره پښه کې پروردګار عالم د یش په هره پښه کې دوې ګنډې مشته سبا ګنډه ده دوی ګڼډې جوړې کړې دي پروردګار عالم نور اده څه شته پورا چې کله تخی کاوی ها ډېر پاسونه سره کښېني او ډېر پاسونه سره سړی په دغ یش باندې بور لړتلی شي حالانکه دا یش انتهایی مسکین عاجز خو چې دا یې کله یور وسېرېږي بیا چې پټې پکې نه وولې بیا څوک په سل کاسونی نشي تم کولی خو پروردګار عالم دغه د انسان تابع ګرځولی دی او دغ عشق د خپل مالک دمره فرمان برداره دی چې څه ورته یایي هغه خبره ورسره مانی په شلینه یشون یو بل پر پورې تړلی واڑی کای جن کای دا ورتا مختا وی ما آغا مایری نیولای وی چه چیری بیا ای پس راونی دمرا ادی حکم د منل پابند او دا زکا الله په برچ نش کی خدا که ها غور وکي او بلا خبره دا چې بوج وزن چې څومره وزن ورلکه وی هو انکار نه انکار لکه په یو مقابل نه یو یش اڅټا سړای پسې دی نبی کریم صلی الله علیه و سلم ته مخکې ورېږي مالک اڅټا پسې دی چې نبی علیه السلام ته کله ورسېدل خیشو
ساری ورته ولاګ حمزه کا باندې معجزات او نبی علی السلام کاشه روایت ورته چې اخصا زاویر کا ولا چې ویلې ورته چې دا خبره نه مانی بور نو خلیزم کې دا ویشته او ویش نبی علی السلام ته وې چې یا رسول الله د دمر اړه نه وژا یو تر راي هیڅ انکار باندې تکړه نه کوي خو صرف دا چې د مو د خوړو د چوک ته خیال ستي نور په داس انداز باندې دغه فرمان بردارا چې سخت چې سخت چیرې بیا یې سړی انکار نه نه کوړی کای ژوند کای ها او بل دا چې دای دې چې په کور کې وی ها ا دې کور سامان چې یو بل ځای کې بیا دې ټیلې ضرورت نشته دا یا دې درسن ضرورت نشته راي چې بیا ورته وځي ا پیرا د وړي کې کور سامان وڼ په ولر دا وبري او بل دا چې پلیارې د سړک ضرورت نشته راي نه دې اورم ځکه چې چیرې کاول وړا وی ژورای وی کنا دای څه شته دای انکار نه کو ا څوک څوک وړ شي او بل دغه صفات پکې شای دی خدای چې ګرمي وی کا ورم وی کا سوړ وی پدا کې دای د سفر نه انکار نه کو نہ پا گرمی کے تنگی جی نہ پا سوڑا کے تنگی جی نہ پا غرما کے تنگی جی آرام او بل پروردگار عالم پا دس انداز بندے دا یش جوڑ کڑای دا چھے عرب او داتا چشیگل سفینت البر دے وچ زوز او انگریزون داتا king of desert de bayaban khosh sehra de dasht de badsha pada khosh dasht ke kho eban ne bhi parwardigar alam dai pada se andaaz mein jud kadai dai che pada nana badai ke dad maghzi sara dulta parwardigar alam das tank kai juda kadi do چه پدا کې دای دی وی نا تر و تیر دې پوره هغه بس ټور کوي جمع کوي نور څه مطلب شو چې و و تر دې دای سفر کو دته باندې شي ملاو انو نه چې کې مې ستوره په دې باندې دای څه شي خپل گزارا کو نور دا دا غیش او بل دا چې شو دای دې پیرا کله ده پورا پیراوی او ور سارا دا چې د د پښو دغه یش پښو دکه یش پښو دکه د یش پښو دکه خدای ډاکټرونه په ډاکټری په اصول به نه هم ډېر لوی فائدې د ډېرې بیمارې علاج شای دی او بل چالو دی کې کله نه اپیرا محلانو ته هغه هم کافی غوښایي حلولات نور داغا پروردگار عالم فرمی چه لش یو پدا مونده غور وکا چه دا مون پا چند پا کم انداز بنده پیدو کرده یا جوڑ کرده بنده چه دا شپا ریزی توینه تا سفر پی که مخپلا دیارب پا عرب که پا طول نا که مطی خیوان زشای دا ییش دای دی ییش دای دیر اخیال سوتی پدا نور داغا او بل پدوم نمبر بنده وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ دا اسمون تا اغا نشانی ورمشایی چه شپا ریدو دی اغا لیدلی نور دا چه لشکی پا دا اسمون بونده غور وکا چه دا اسمون مو پا چمرا بلندی بونده جوڑ کرای دای چه دا تا نه انسان ور خطلشی نه حیوان ور خطلشی نه مرغون ور رسدلشی کنا او دا اغا پدارا دمر انداز بوندی بیا دغه
اسمون دے سورے لوندے کا بادشاہ وی کا گداوی کا غریب وی کا امیر وی کا مسلمان وی کا کافر وی کا دیندار وی کا بے دین وی کا حیوان وی ہر صد دغی سورے لوندے خپل زندگی خپل آرام خپل ژوند تیر وی او دغی اسمون تا یکی وڑی کا چا چا تا مٹا نیوی تے ودارا و تامی کا دا دمرا اسمون چننا مٹا شتر ہے دلی کی لشکی پدا بوندے سوچ بکا و پدا بوندے سوچ بکا چے پار بینا کولینا پیتر شوی دی نا پدک چیرتا نا کریک شا نا چیرتا چوت شا نا چیرتا رولوی دا دا غا دے اللہ دا غا نشانی دے خپلی دے قدرت وروشائی بیا بلا وروشائی و الال جبال کیفا نصبت لشکی خو پدا غرینا بوندے ہاں پدا بوندے غور بکا چلے تو ہار طرف تا چے مخڑاوی دا غرینا تو نور دا غرینا چې دا مې څرنګه په دام ځکه باندې دې ته امتیازي شان مو ور کړای دا چک او ور سره دا څومره کلک بیا د دغه غرینا مې دا دریوبینا دا د کوم نه په لبسری استلې دا شهري استلې دا لوی لوی دریوبینا په دنیا کې د دغه غرینا لشکي په دا باندې هڅه سوچ وکا او په دا کې مې څه خزونه یې سوب کتو او بل دا وإلى الأرض كيف سطحت پدام زکا بنے غور وکا چدا میں سرنگ بڑا ولی دو پدام زکا کے بے ہار سشی ہار سشی دے تو دے پورا کدام زکا دے یور بنے گرم ہوئی سکو میں تلائش دام زکا چے سمرا آرام راحت پدام جمعتا کے دا کلاک فرش کے تب پر رزق یوا گھنٹا پکے وگرزا باہر تا پخور بندے دویر زی وگرزا دمرا تو تا ستوری نما محسوسیج لکم دخ کلاک فرش بودش وگرزا نور دا هم زکا او پدا هم زکا که ننا وند خزونی ده انسان ده ضروریات چه سمرا شاینا دی دا خطر قیامتا پوری خدا چه کیم کیم شاینا لشکی پدا مونده سوچ بکا چه دا هم زکا چشی نرزی رای بی دا میوی دا ولینا دا ون بیٹی او پدا که مختلفی رنگی ناوی مختلفی شکلی ناوی مختلفی خوندی ناوی دا دا چوک نور دا چه یو پدا مونده یور اللہ قادر دای بیا دے انسان و براج مندی اول پدا مونده اللہ نوی قادر ترجمہ قصہ هل اتاک حدیث الغاشیہ پروردگار عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیائی چھے پیغمبر آتو تارا سے دلائی دائی آغا حبر آدھے حقیشی چھے آغا تشائی دائی پٹھوین کائی دائی چھے آ قیامت وجوہ یوم ایزن خاشیہ دیر مخینہ و پدارز بندے خوار و ذلیل وی عاملات ناصبہ پا تکلیف کے ڈیر خلقو زشائی پا محنت پا مشقت پا تکلیف کے ناصبہ پا دا سی حال کے چستڑی ہوئی تسلا نارن حامیہ وردخلی جو دی ویور دسیور تچ آڈیر گرم تسکا من عین آنیا چلیوشی پدائی بندی ایبا من عین آنیا آدی چشمی دی حقی چی آغا دی اغیبا خوٹی جی لیسا لهم نوی دی دی پورا طعام خروب الا من ذریع مگر دی دی پورا دی خروب چشایوی آغا زکوم تریخ بیٹا انتہائی اغزان تریخ بیٹا ہے لا یسمنو نو وٹوی دغا بیٹای دی لرا ولا یغنی من جو او نو پدا سر دی دی اغل وجا لرکی جی وجوہ یوم ایزن ناعما دیر مخینو پدا غر پا غرز بندی ترو تازاوی آدی پریشانی دی غام دی پریشانی خوف دور مخینو بندی نوی لسائیہ راضیہ پخپل محنتینا پخپل کششینا بندو دے مطمئن وی پا بندو خشور وی چھے پا دنیا کے کڑی وی چھے نندہ دے اگر نتیزہ دو چھے مشتہ داگا نعمتینا ملاو شور
في جنة عالية بچك چك بوغينا كوي لا تسمع نور نور وي فيها بدغي جنت كي لا غيا فزور بهدا خبره فيا عين بدغي جنتنا كوچ واچنوي جاريا بدا سحال كي چه اغيب او دغه بوت شوي روانوي فيها سرور مرفوعا بدا جنت کیو دے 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 پورا چک چک سشوی تختینا و اقواب موضوعا او اغی پکنارے بندے او آغا گلسی شوی و نمارک مصفوفا او دے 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 پورا تکی لگی دلیوی پا سفینا سفینا وزرابی مبسوسا او کلین او بڑی دلیوی دے دے پورا پدا بغینا کے پدا جنت جنتی نا کے افلا ینظرون پروردگار عالم فرمی چه آیا دی نکسی نوینی الال ابلی دغیشتا کیف خلقات چه دا غیش سرن بے پیدو کڑای شوائی دائی و الال سمائی او دی نکسی اسمونتا کیف رفعات چه دا اسمون سرن بے پورتا کڑای شوائی دائی پا بلندی بوندی وَإِلَى الْجِبَالِ اُدَيْنَ قَسِيدَ غْرِنَتَ كَيْفَ نُصِبَتْ چِدَا غْرِنَتْ سَرَنْگِ دَرَوَلِ شَوِدِ بسشی بوندے پدام زکا بوندے وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُتِحَتْ اُدَيْنَ قَسِيدَ غَمْ زَكَتَ چِدَا غَمْ زَكَتْ سَرَنْگِ وَرَوَلِ شَوِدُ فذکر اے پیغمبرات نصیحت کا انما بشکا انت تا مذکر نصیحت کڑن کئے لستا نیتا علیہم پدے بندے مسیطر نگران الا من تولا مگر حق کا شاچ اعراض وکم مخی وڑو دا دے تو دے نصیحتنا وکفرا او انکاری وکا دے تو دے نصیحت دے من لنا فیعذبه اللہ العذاب الاکبر پروردگار عالم دیتا دیر لوی عذاب پر کوی ان الینا ایابہم پروردگار عالم فرمی چه بے شکا دے مو طرف تا ایابہم ادے دے ارواپس کی دل دی ثم ان علینا حسابہم پروردگار عالم فرمی چه بیا دے مو پزما سشا ہے ادے دے حساب چه بیا دے دے دنیا دے زندگی دے بیا دے دے نظر پخبر حساب خلق آمین پروردگار عالم جنا مش سو سم وار وار الہ العالمین دے دگی ہر ہر حرف بنے مشتا حق سو بنا رو کی جے تو پیغمبر او شوی دی پروردگار عالم دا اجرنا سو بنا دا تے دنیا نا تے میر دے ونڈے تے سمرا خلق مخ کے تلائی دے دے اگے پرو خینا پسن بخش دی الہ العالمین پہ ہر و پسے کامل او مکمل اجرنا سو بنا ورا سوے پروردگار عالم دے دی روحینا پہ خشول کے الہ العالمین کا پچا بندے غضب نا وی دے دخ کلام اللہ پہ خاطر دے دگے عظیم میاش دے برکت سرا غضب نا دے لرے کے الہ العالمین کا سوک دے بخشلی وی نوری درجے بلند کے دے شہداء روحینا اعلیین تورا سوے ہدایا غفیز برکتینا پر میر بندے قائم و دائم لارے پروردگار عالمہ پدا حضر جمع کی لار بار پکورینا کے پسفر کی وی پس پتلینا کی وی دے چاہ پا وجود کی سکے سمدے بیموری جرسی بھی پروردگار عالمہ دے دخ کلام اللہ بخاطر دے دغ عظیم میشت بخاطر پروردگار عالمہ دے ہر ودے وجود وجودنا ادے بیموری جرسیم پخپل قدرت سرا لرے کے وانتا صحت ویر کے وانتا شفا کاملہ عجلہ ویر کے پلا لیاڑائی دورائی کے پروردگار عالمہ میں سفر پا سفر کے پحیریت پا فیت کے لارے منگولی دے خنور دولت نردہ کے لارے دے ہر قسم تکلیفات پریشانے نقصانات ایکسیڈنٹی دے بیمورینا دے حافظ و ناصر شے الہ العالمینہ
امیر دا نوای نسل کرے دین پر تعلیم کے لگے رہے کرے دنیا پر تعلیم کے دی وان پخ پر مقصد دینہ کے کامیاب کے وان پا کے دی بو نہ خوشی کے دے دگے ادارے سرا چتو پکیم شکل کے امداد کو اوا خلق الہ العالمین تو تعلیم دے پروردگار عالم تے دنیا ہی خوشی کے اخرت ہی خوشی کے کاروباری نہ کے برکات بچاوے دے نقصانات دے پریشانی نہ وسوتے دادا زانو زے ول خال دے نقصان سرا مخمخ تے پروردگار عالم دا نقصان نہ پگٹا بدل کے الہ العالمین دا وسی زندے مخکے روان دے ہر قسم آفات بلیات دے تو کہا دے جلائی پا شکل کیوی دے اسمون دے طرف نا کدے بیموری پا شکل کیوی دے مذکر دے طرف نا دے دا گئی سیزن تے حفاظت وکے پروردگار عالمہ دے ہار چا دے پورے دے حریز کی حلال ذریعہ وگردہوے ایلال عالمینا چلا کیم سوری نام اگر دا پخبل دربار کی قبیل منزیر کے کدے چاول دینا نوی عطا نیک صالح عمر درازی زمن ویر کے پروردگار عالمہ تدے رحمت ولی برتوئی کے قدر دے خاجت فائدہ مند ورینا نازل کے دس ورینا دا علاقہ وسطے چپا کے دے تو دے قہر علامہ وی دس ورینا پا دا علاقہ نازل کے چپا کے دے تو دے رحمت والشان وی ربنا تقبل